بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو شاګردانو، هیلهمن یم چې روغ جوړ او د صحت جامه مو په تن وي. ګرانو شاګردانو، هیلهمن یم چې تاسو خپلې کورنۍ دندې په سمه توګه ترسره کړې وي او زه بیا هم سلیمان مومن ستاسو د یوولسم ټولګي د انګلیسي مضمون تدریس په برخه کې تاسو سره همکار یم. نو راځو د خپل تیر درس په ادامه باندې پنځمه صفحه تاسو راواړوئ د خپل کتاب. موږ او تاسو سره عنوان دی ورډ سټډي. ورډ سټډي معنا د لغاتونو مطالعه یا زده کړه. ورډ سټډي معنا د لغاتونو، ورډ معنا لغات او سټډي معنا مطالعه، یعنی د لغاتونو مطالعه. نو راځو ګرانو شاګردانو، ښه متوجه اوسئ. Page number 5, please pay attention dear students. Page number 5, پنځمه صفحه Unit 1 لومړی برخه Lesson 3 دریم درس. Word study د لغاتونو مطالعه. Each unit in this course has a word study. په هر یونټ کې موږ او تاسو سره یو عنوان دی د word study یا د لغاتونو د مطالعې په نامه باندې. The word study is like a dictionary in three ways. Word study یا د لغاتونو مطالعه چې دا د یو ډکشنري یا د لغاتونو د ذخیرې په شکل ده په دریو لارو. First په لومړي برخه کې it shows the words in alphabetical order so that you can find them quickly. په لومړۍ برخه کې دا هغه لغاتونه تاسو ته ښکاره کوي چې د الفبا په ترتیب سره جوړ شوي وي، یعنی اول هغه لغاتونه چې په ای شروع شوي هغه ختمیږي، بیا بی همداسې ادامه لري. سیکنډ په دویمه برخه کې it tells you how to say them. دا تاسو ته وایي چې څنګه دا تلفظ کوي. تلفظ هم چنان ډېر ضروره دی. تھرډ په دریمه برخه کې this tells you what kind of a word it is. دا تاسو ته وایي چې د دې لغت یا کلمې شکل څنګه دی، آیا دا فعل دی، صفت دی، ضمیر دی، څه شی دی. Finally په آخره کې it explains the meaning of the word and gives some examples. دا د لغات معنا تاسو ته کوي او د دې لغات اړونده کوم مثالونه چې دي هغه تاسو ته بیانوي. However په هر حال the word study is different from a dictionary. word study یا د لغاتونو مطالعه چې دا یو څه توپیر لري د ډکشنري سره. For many words د زیاتره لغاتونو دپاره it has a short activity or a question to answer. یو لنډ فعالیت لري یا د سوال او ځواب په توګه تاسو نه یو پوښتنه کیږي. Before using the word study مخکې له دې نه چې موږ او تاسو دغه word study یا د لغاتونو مطالعه ولولو read the notes below. لاندې نوټونه یا یادښتونه ولولئ. They explain how to understand the information. هغوی دا بیانوي چې څنګه موږ او تاسو په دې معلوماتو باندې ځان پوه کړو that is given for each word چې د هر لغات لپاره ورکول شوي دي. Number 1 this is one word you are looking for. په لومړي برخه کې دا تاسو ته ښیي چې د کوم لغات دپاره تاسو پلټنه کوئ، یا ستاسو د خوښې وړ لغات همدلته دی یا عمومي لغات همدلته دی. Number 2 this shows you how to say the words. The dark letters show you which part to say more loudly. دا تاسو ته بیانوي چې د دې لغات کومه برخه باید ډیر په شدت سره تلفظ شي. بله برخه دریمه this tells you what kind of word it is. N is equal to noun, V is equal to verb, adjective ADG is equal to adjective, ADV is equal to adverb, PHR is equal to phrase او PREP is equal to preposition. نو دا ګرامر سره کوم بنسټونه چې دي یا یو لغت کوم شکل لري، د اسم شکل لري، د ضمیر یا د صفت، نو د دې په اړه تاسو ته دا معلومات درکوي او د هر یو ګرامري برخې دپاره تاسو مختصر کوم کلمې چې دي هغه لیکل شوي دي چې تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ دې نه استفاده وکړئ.
لکه دغه ایکسټریملی لغت چې دی دا یو اډورب دی صحیح ده یو قید دی very this tells you what the word means دا تاسو ته وایي چې دغه لغت څه معنا ورکوي موږ او تاسو مخکې ویلې چې عموما په ورډ سټډي کې موږ 4 برخې لرو اول خپله لغات په دویمه برخه کې د هغې تلفظ په دریمه برخه کې د دې شکل کوم شکل ځان ته لري او په څلورمه برخه کې د دې معنا او سره د کوم مثالونه چې دا لري هغه به د مثال په طور دلته وي I am extremely happy to be here زه ډېر خوشحاله یم بې له حده خوشحاله یم چې دلته یم It's extremely nice of you to help me دا ستا ډېره ښېګڼه ده چې ته ما سره مرسته کوې The journey took an extremely long time د سفر ډېر اوږد وخت ونیو یعنی ډېر ځنډ یې وکړ ډېر وخت یې ونیو ایکسټریمي معنا بې له حده یعنی یو څه شی چې بې له حد و حدود څخه زیات وي نو هغې ته موږ او تاسو ایکسټریملی ویلی شو Make a sentence about the main man in the picture د دې سړي په هکله تاسو یو مثال جوړ کړئ Use the word extremely about him او د ایکسټریملی لغات څخه په دې برخه کې تاسو استفاده وکړئ لکه موږ او تاسو ویلی شو ځکه د عکس کې چې تاسو دغه کس ګورئ دا بې له حده بوډا دی نو موږ او تاسو وایو چې he is extremely old هغه بې له حده بوډا دی او عمر یې خوړلی دی نو کولی شو چې موږ همداسې نور لغاتونه هم په خپلو جملاتو کې استفاده کړو هیله مند یم چې تر دې دمه مو یو څه زده شوي وي راځو خپل بل صفحې ته پیج نمبر 6 turn the page please lesson 3 درېیمه برخه unit 1 لومړۍ برخه lesson 3 درېیم درس word study د لغاتونو مطالعه brigade لومړۍ برخه کې چې تاسو کم لغاتونه ګورئ د بریګیډ په نامه یادیږي ډیل سو موږ او تاسو دا لغاتونه په تخته باندې لیکو او لغاتونه اکثرا د 10 نه تر 12 پورې انګلیسي په انګلیسي باندې وي یعنی ترجمه یې هم په انګلیسي باندې وي چې دا تاسو باید زده کړئ او په نورو کتابونو کې مثال هر کتاب ځان ته ویکابلري درلوده او هغه ویکابلري به معنا کېده نو دلته لغاتونه انګلیش په انګلیش دي دا باید تاسو زده کړئ نو لومړی لغات موږ او تاسو سره څه شی دی بریګیډ بریګیډ معنا څه شی اطفایه بریګیډ معنا څه شی اطفایه موږ او تاسو سره لومړی لغت څه شی دی بریګیډ بریګیډ موږ او تاسو سره لومړی لغت بریګیډ دی دویم لغت ډیل ویت دویم لغت څه شی دی ډیل ویت دریم لغت experiment څلورم لغت موږ او تاسو سره دی extremely بل لغت چې موږ او تاسو سره دی in addition بل لغت چې موږ او تاسو سره دی operator وم شمیره کې چې موږ او تاسو سره دی out in the open په اتمه برخه کې چې موږ او تاسو سره کوم لغت دی هغه دی rescue نهمه شمیره spell او په لسمه شمیره کې موږ او تاسو سره دی trap ښه ګرانو شاګردانو ښه متوجه اوسئ زه تاسو ته دا پښتو معنا کوم او وروسته له هغې به په انګلیش باندې به دا څه شی کو معنا کو بریګیډ معنا څه شی اطفایه بریګیډ معنا څه شی اطفایه ډیل ویت مخه کول ایکسپریمنټ معنا تجربه ایکسټریملی بې له حده in addition لدې سره
operator معنا څه شی عملیات کوونکی operator عملیات کوونکی out in the open په بیرونه فضا کې out in the open بیرونه فضا کې rescue ژغورل rescue معنا څه شی ژغورل spill یو څه شی په یو سطح د یو ځمکې په سطح باندې یو څه شی تیتول دې ته spill وایي لسمه برخه کې trap معنا بند پاتې کېدل trap معنا بند پاتې کېدل نو راځو ګرانو دوستانو متوجه اوسئ تاسو brigade موږ او تاسو ویلې چې اطفایې ته وایي a large group of soldiers that form a unit of an army د عسکرانو یوه ډله چې د اردو یوه برخه جوړوي always with a word or phrase in front of it to describe the group people who share the opinions or similar او دا د هغه مسایلو په اړه بحث کوي چې دوی مختلف نظریات لري the anti-smoking brigade یعنی عموما دغه اطفایه چې دا په هغو مسایلو باندې کار کوي چې هلته اورلګونه رامنځته کیږي deal with معامله کول if you deal with a problem you do something about it in order to find a solution کله چې تاسو د یو مشکل سره مخ کیږئ نو تاسو باید د هغې دپاره د حل لاره هم پیدا کړئ experiment معنا تجربه to try test something to see what happens د یو څه شي ازمایلو ته چې د هغې نتیجه څه لاسته راځي دا د experiment یا ساینسي تجربې په نامه هم یادیږي extremely بې له حده زیات I am extremely happy to be here زه له بې له حده خوشحاله یم چې تاسو دلته ګورم in addition له دې سره سره firemen put out fires they rescue people who are trapped in car accidents in addition له دې سره سره چې څوک چې په اطفایي برخه کې کار کوي هغه ورونه مړ کوي خو هغه کسان چې مثال په حوادثو کې بند پاتې شوي وي هغوی سره هم مرسته کوي operator معنا عملیات کوونکی یا څوک چې یو کار ترسره کوي یا تنظیموي a person who operates a machine هر هغه څوک چې یو ماشین کنټرولوي یا تنظیموي هغه د operator په نامه یادیږي out in the open په بیرونه فضا کې outside بیرون not inside the building د یو بلډینګ یا د ساختمان په منځ کې نه یعنی هر شی چې بیرون کې وي هغې ته موږ او تاسو out in the open وایو rescue ژغورل someone safe from danger هر هغه څوک چې د خطر څخه مسؤون پاتې شي هغې ته موږ او تاسو safe وایو spill to come out or fall out spill معنا یو سطح باندې یو څه شی خپرېدلو ته وایي trap معنا بند پاتې کېدل catch someone or something so that they cannot get away په یو ځای کې بند پاتې کېدل چې هیڅ لاره نه وي چې تاسو د هغې څخه ووځئ قدرمنو شاګردانو هیله مند یم چې د نننۍ درس نه مو یو څه شی زده کړي وي او بیا هم تاسو ته تکرارا وایم چې خپلې کورنۍ دندې په سمه توګه او خپل درسونه په دقت سره مخ ته وړئ کامیابي مې غواړم تر بیا چې زه ستاسو خدمت ته حاضرېږم په الله مو سپارم خدای پامان